تونکو صدا ولاس مورل تاس سره د بلټ پريشر په مبارکۍ له ډاکټر مجیب الله تلین صاحب زما معلومات خپل ډیرقدرمن معلوماتي مشترک او موجوده مجلس د بلټ پريشر غ پرديزه باندې پریښي وي چې بلټ پريشر چې د حالت څخه نقصانات لري نو مجیب الله صاحب تا ویل چې د بلټ پريشر چکم دي د فایلوج کولای سی واري بیا کته دا تدار ته وي چې د فایلوج سونی مریضان چې دی هغه د بلډ پريشر له وږی معنی اعداد او شمار څه وی اجدफारچ په مریضانو کې څون مریضان د بلډ پريشر له وږی کم ټیکک چې پر بلډ پريشر په د او د فالج په مریضانو باندې سوي دی نو هغه ټیکک څه د نتیجه راغله چې تقریبا د شپې ته څه د راویا فیصد مریضان کې وجې شې د فالج وجې د بلډ پريشر زیاتوب دی او بلډ پريشر چې ډیر وخت لپاره ان کنټرول پاتې سي مریض یا په خبرني یا خبر یو دوا علاج سم نه کوي نو تقریبا 50% دراویا پرسنټ خلکو کې د فالج واځي شته د هایپټ بلډ پريشر دی خدا د خلکو د اساس دي د بلډ پريشر خلې د فالج کوي چې رګونه پټه شي په دماغ کې ایا دا صحیح دي کدا بل فالج چې رګ بند شي د کم د بلډ پريشر لاس تا زیاته واجه خو چې دا تقریبا 20% څخه زیاته چې د رګ بندي ده دی رګ کمزور سي او بیا رګ کې ویناو دريږي رګ بند سي <تصفح> <تصفح> او بیا پرسنټ خلک خچدي د فالج وجه د رګ بندي دي او تقریبا 25% خلکو کې د رګ پریکېدل دي او په دماغ کې ویناو لاړ سي د رګ د پریکېدو سره او په 25% خلکو کې د رګ پریکېدل د فالج وجه د بلډ پريشر د وجه سره او مطلب بلډ پريشر په دواړو کې ملوث دی بالکل بالکل په دواړو کې لاس لري خالي دا نه دي چې رګ پټاوس د بلډ پريشر د کنيو دا بل نه دي بلډ پريشر دواړو بلډ پريشر دی او د زړه فیلی دومره زاند د د زړه کمشن شریانو نه تا یو موضوع د غو د بندش 100% خلک چې دی په کی بلټ پریشر بند د اٹیک چې کم مریضانو کې ټیک سو دی په کی دا معلومات راغلي دي چې په سم نیمای مریضانو کې ووجه چې واغ د های بلټ پریشر واجو چې بلټ پریشر په کنټرول کینو د غو د وجې د وړه رګونه کمزور وسولو او رګونه بند وسولو دبلټ پریشر خو کله داسې وي چې مریض ته اکاډ بلټ پریشر وي لیکن دا کله د لسیچ بلټ پریشر سره نور شیا ملګری سي واغ دا بلټ پریشر تاوان چې دغه نور پزدير بالکل چې کم د د رګو یا د شریانونو ناجوړیاني دي دغه د پارچ کم ریس فیکٹرز ورته واي مطلب هغه وجوهات چې دغه وای کم وجوهات سره د رګو د کمزوري او د بندیدو خطر ډیره زیات سي نو پهغه کې یو واجب بلټ پریشر دي دویمه لوی واجب چې د سيګریټس کول دي او درېمه لوی واج چې د پاکي د شګر مرز دي <applause> او درېمه غټه چې لرمه غټه واج چې په هغه کې د کلسترول یا پوینه کې د غړو ځیا ټوب دی او پنځم هغه توجه چې دا هغه مورسي ده چې چا په مثلا یا د چا په مور په پلار په ورونو په خوندو کې د د زړه د شریانونو د ټیک نه جوړي وي هغه تر ډیره خطرې چې هغه تبم دا نه جوړي کیږي نو کوم چې پنځم میجر ریس فیکٹرز چې لوي لوي وجدي په هغه کې یو هغه توجه او د غټوار یو د شپوره 95 وی ولاړ نه نه ځای اغه بیا څه ماينر ریسپیکٹر دی اغه چې دی میجر ریسپیکٹرز چې دی داغه څخه زیاته کیږي او ماينر ریسپیکٹر کی داغه سم کیږي لکهنه داغه نسبتا خطر کموي نو پهغه کې دا څنګه اولمجخه د خبره وکړه د وزن زیاتوب دی بدراک د ورزش نکول دی او د خوراک بدراک خوراک او په خوراک د غړو او د دې شاینو استعمال چې هغه جسم ته د فائدې سره نقصان زیاتره سم مطلب کړه انسان په دا کړې خواږه شاين چې د خلک ډېر په شوک سره خوري یا د بازاري غوړ شاين چې انسانانه ډېر په شوک سره خوري د زموش په ملکي اغه چې دی اغه سره م povinne کې غوړ زیات سي واغم به ورګو ته توان رسي دا تاول دا د شریانو بيماریدا دا د بلډ پريشر چې دی دا د نور شریانونو چې دی دا کم چې په شولتلي دي دیمه خاږو پری پريسي په دې کې وي شریان بندي پری پريس وزني دې ته بلډ پريشر توان رسوي بالکل په دې کې کم غټه واجه د بلډ پريشر غ همدا او د بلډ پريشر سارا سارا چې کم نور غټه واجه دروشه وي نو که شریان په بدن کې هر ځای تللی وو نو کله د وږی موجود وي کله څونو زیاتې د لغونه به د دې نه جوړي خطر زیاتې نو بلډ پریشر سو سیګریټ سو شوګر سو کلسترول زیاتوب سو او د ماوروسیسولو نو بالکل دا غسه شې دی د د پښو رګونه یا شریانونه هم کمزوره کېدلای شي د غواول علامه دا د چمریضه په درد شکایت شروع کی او درد به ماغه ټایم راځي چمریضه وای ز یو څوقدر لړس مزل وکم نو ځما د پښو په غښه کې ز درد محسوس کوم نو اول علامه خو دا غدی mm -hmm. او کله شریان ډیر زیات کمزور شي نو این ممکن دی چې mm -hmm. دا مریض بیا په 15 يه په پروتيبندم د پښه دردو محسوس کوي او سوکه سوکه دا وخت سره د د د هیڅ چکه ماغه دی یغم د کمزورې سی او د هيصوم نه مسوس کی نو دغه هغه ټایم دی چې بالکل عین خطر ده کوسم د د د د پښو د پښو د شریانو علاج نه وسولو خلاص نه وسولو نو عین ممکن دغه د شریان مکمل بن وسولو د د پښه به تور او سره واوري د د پښه هغه سبب بالکل ختم سی او به د د پښه پریکې دلغړی د ډر صاحب په روزمره ژوند کی چتاست مریزان راځي نو د ډیرو بمارې مبارک د مریزان غلط ته وهمات وی د بلډ پریشر په اړه کوم خلک غلطه وهمات ستکه نهست چې لږه د بلډ پریشر د تشخیص په اړه کې لږه دی په اړه چې بلډ پریشر تاوان رسېږي چې نه رسې ایل <سؤال> یا مستنيمي خلک چې دی هغه بلډ پریشر ورته وی د یو پینځروجه دوا او خوري بیا نه خوري چورته پکې وي تاسو ته وهمات ستد بلډ پریشر به تو مات بالکل ډیر زیات دی خلک په دې باره کې ډیر کم خبر دي او موږ خدای پروګرامونو په دغه وجه کوچ خلک په دې خبر کو او خلکو په خیال کې چې دا مې وارسنه جوړیده کله زوکام سو یا سینه خراب وسو یا معده خراب وسو چې افته یا میاشت دوا غواړي خلکو دغه خیال و چې د بلټ فشارو نسسته و چې لایو کاندو واقعي چې کله بلټ فشار تشخیصی نو د چ میاس دوا وخره ده بلټ فشار چې کله کنټرول شنو دی دوا پریځي د ډاکټر د د مشورې برخلاب چې ډاکټر ورتويلیشته په دوا نه بندي دا خو استاد عمر ملجردی دا مرز وتوبس عمر دی واخره لکهین به کور تولارسی دای داکټر مشوره ته دونه وزن نور کی کله دای چی خپل خیالات او د عام خلکو خبره ته دا شیدسونه وزن نور کی عام خلکو نه دی خبر پدین نه جوړینه دای خبر دی نو دته په کار دی چې د دا دوی دا موستند دا په داکټر پر مشوره ولاړسینو دنا جوړی په نه خل داکټر لری پورت داکټر لری هر سړی خو په دې باره کې په نه نه لري لکهین زمش په معاشره کې چې چون کې په خلک تعلیم دیر کم دی 80 پرسنټ خلک زموږ ستې د وطن غ تعلیم نه لري yeah. نو په دې وجه شدی د هغه اساس نستکم د دا ډاکټر دا په مشورې کې کم وزن دی yeah. او د هغه میډیا تم دون اپروش نه لري چې یا د یو پروګرامو ویني یا د پیښبار کې یا د بل یو اړیسه د ځان خبر کې د دینه جوړې په باره کې نو دلته خلک د چرای سمجله د ډاکټر صاحب بلټ فشار مې زه تي زور تايم چې بې بلټ فشار د ټوپستا سم مطلب دی نو دای خووله خدغه مسله د دل خشه مرزي د موډ خرابې پر د نفسياتي دباوي دا د بوي چې نه بلټ فشار زه تي چې مې بلټ فشار وګوره بالکل سمي اچې شاید به دا ته دا خبر ور وښیو چې بای ته خو بلټ پېشر نه دی سمستا خدای نفسيتي د باو دي نفسيتي نه جوړیده نو دا د خلکو سوچ بدلون د ته د یقین ور کول چې دا دا مسله نه دا ډې ټایم خې نو دا مریض مش بار بار راغوړ بار بار پکو ډاکټر صاحب دا راتوځي د نیمای خلک وي هورم او خړ بلټ پېشر مو په کنټرول کیه ثاني حکیم دوا مو خړ بلټ پېشر مو په کنټرول کی د دې څه دغست په کی د دې په باریک خاول ډیر زیات تحقیق نو سوې خو اوس لږ ټیکیکاتي مقاله راغلی د په دې باریک چې کم خلک د کودرتی یا کیمی لا جون کوي او د غولش ډیر سراتسته خدای سر نس کې د لږ دیو سړی بلډ فشار ډیر زیاتی سټیج 2 او د وېچ ما په وژو سره سم کوي دا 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 کوماس کومېډیکل ساينس دا خبره نه منی لږ ډیر سراتسته کې یو انسان بلډ فشار لږ پورته او د وژو شروع کې او دای نو راته تم شروع کی نو هم ممکن دي چې دا بل په شردغه سره سم سي نو دا غسنسکه دلته ډیر زیات بل په شردغه په داسې سره کیلا چوک کم سي په دې صورت کې مأم دای د خپل ډاکټر مشوره اخر معنی خالي پور بل باندې ب اعتماد نکي بالکل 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 دا مجيب الله ساز موږ پروگرام چې یا خدمه دوه تر رسیدون کی دي اوس تا ستاده قدرمن معلومات مور ګرانو کتون کوارود ول اخر کې ته یو داسې ضروري خبر چې د بلټ پریشر په اړه کې دماغ خبرې او داګړ دوخل کو ته یو ډیر ګټه فوکي نو هغه په تاسو کول ورغړې په دې معاملک هغه خبر خو داغه دا چې بای د دې نا جوړي اول مخنیوي ډیر ضروري دی او دویم د دې نا جوړي سکرینینګ معلومات ډیر ضروري دی مخنیوي خې داغه چې انسان بچ د 10 تر کی او په کې د روزانه ورزش کوي او بیا دوی مه خبر او چې څنګه ما درته وکړه کله چې په فیميلي کې دا نه جوړی موجوده دوی په کار د شلو کالو بعد هر دوسته درې در کالې پوري بلټ پريشر چک اپ کوي په مستون ډاکټر دا باندې او چې څنګه عمر زیات شو بیا په کار د هر کال د نه جوړی چک اپ وکړي چې د بر وخت تشخيص وسی بر وخت علاج وسی نو دوی به هغه توانو سبي ځان بچاو کړي د نه جوړی په وجه کیږي دا راسب د وی مسلې په اړه کې لار معلومات زموږ ان ګرانو کټونکو ته ورکړی چې دا مالګه چې دا بلډ پریشر ځیګر راځي دا مالګه ذکر او سر راځي خامخه دا مالګه چې تعلق دی بلډ پریشر سره واقعي د بلډ مالګه د بلډ پریشر کږي مالګه بلډ پریشر زیات وي یا ګسر مالګه بلډ پریشر کی یو تعلق هم لري الی خلک چې دا مالګه او مالګه کم خلک دا مالګه استعمال در ضرورت زیات کوي نو په اوکیم د دې نه جوړې د کدو د تشخيص خطر زیاتې یو خو د مالګ استعمال په با بایچې هر انسان کم و کې د دې د ناجورې مخنیوي یعنی د پریونشن د پر نو د مالګ یول رول خو په پریونشن کې دی او د مالګ دویم هیڅ څه چې دا هغه په علاج کې دی نو کم چې د بلډ پريشر مریض دی هغه تشخيص وسولو وس او سيلاج شروع کړيږي او इलाچ څنګه ما اول ویل کله د ډبلټ فشار ماイルド دی یعنی لږ پورته دی نو اول خو د به شپږ میاسه واخ در یو کاله پوری به د خوراک بدلی او د ورزش وروکی د خوراک په بدله دوک خو اول چې کم باید باید چې د مالګ استعمال کم کې بندول نه دی په کار ولی د انسانو بدن ته د مالګ ضرورت هم وی نو چې کم د ته ضرورتي مالګ استعمال باید نیمای کم کې نو چې کم خوراک دای کوي باید پېو شي چې مالګ وی او پېو شي چې مالګ نه نو د دې صفت مالګ د کمای څو د ورزښت شروکې دوسه هم ما څنګه چې ماول د خبره وکړه او سم نه مې مریضان کده دی بلش فشار لښپورتی نو چې د دې د بلش فشار صرف دي په دې عمل سره سم سی ودی ته د دوا ضرورت نشې پېش او که د لايف سټایل بدلون باوجود کده چا بل فشار نه کنټرول دی نو په کاردش پیګه دوام شروع کی او ډاکټر صاحب یو بل مسله د بل فشار په اړه کی هغه دا چې یو نر دی یو ښځه ده ډېر بماران د اسیدو زیاتې په شډو کې کمی ډېر بماران د اسیدو په شډو کې زیاتې په نرانو کې کمی د بلډ پريشر په جنس پورې تړاو لري په شډو کې بزياتې په نرانو کې به کم وي په نرانو کې بزياتې په شډو کې به کمی داسې څه فرقسته ستات چې کوم سوال دی هغه په دې اړه کوم ټیکیک سوال دی چې بلډ پريشر زیات په سړیو کې کیږي او د دې کم عمر دی چې د دې انسیدنس یا د دې تشخیص ټولوسه زیاتې هغه تک د د شولو کالو سیاوخه mm -hmm. د تسلویشت کال په مابین کې دی په mm -hmm. او په کې زیاته تا دا د سره یو دی لکه خو زکه چې کله د یمر 50 کال ته دردل ورسي mm -hmm. او په دې کې د میاشتنه جوړی ختم سي mm -hmm. نو بیا د شزو د سره فرق ختم سي بیا په دواړو کې تک د دې انسیدنس چې دی د دې پرېوالنس چې دی واکه کې دله تقریبا هغه برابر سي کله چې دی هغه ته د هغه بلډ پريشر چې درکه نوې چې وجه نه یي هغه امکان کم دی ورته تشلو کول ما کم چې بلډ پريشر خو چې تقسیم سوې دی په تشخيص په والا سره او د د د علاج په والا سره هغه خو چې د کم مش پر دی باندې وس خبره روانه ده هغه د هغه خلکو دي چې درو مری درتلوس کالو زیات وي په هغه کې چې دی د دې تقسیم درتلوس کالوس چې چا کمو مارکی بلټ پېشر واسي باکه زیاتو وجوهات تغییچ سکندری پرټنشن یوه بل نه جوړی موجوده په بدن کې چې دغه د وجې بلټ پېشر ورته واسي نو په هغه مریضانو کې چې عمر درته 33 کال کمي باکه ډیر زوري دی چې ډاکټر بجای چې بس یو دم د ویل دی بلټ پېشر د دوا شروع کینه دوی په کار دی چې مختلف ټیسټونه وکي چې د وږه معلومی چې په دا کشنې کې بلټ پېشر وله زیات 90 داسې کېدلی سي سلیت دی یو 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 راز د بلټ پریشر ورته بیا د ورستیا ته سم ویل که یو کله کله داسي وی خلک وای چې ز ما اټا اگزېډېنت وکړي د بلټ پریشر ډاکټر لورګلم هغه بلټ پریشر وکړي ډیر پرته وکړه کله کله داسي وی چې سړی خرسو وی چې بلټ پریشر وګور ډیر زیات وي بیا ورسته بیا وای ز ما د بلټ پریشر نستما بار بار کتلې دي نست بلټ پریشر لکه ډاکټر خاموسې ته ورسته استاب بلټ پریشر دی بیا ورسته د دوامې کړي بلټ پریشر هم کنټرول وي د دې څخه وغواړي چې غټه مسله د غې بلټ پریشر سم تشخيص نه شوی تشخیص چې دې سم کول ډېر ضروری دي او په دې باره کې ډاکټرانو ته هم چې کوم ډاکټان په دالیرو یلکو کې کښېنی د مریضانو علاجونه کوي ډېر زوري دي چې دې په دا خبر کزان چې د بلډ پريشر د تشخیص لپاره کم اس کم پر درمو کو او هغه درمو کې به یوهفته په مابین کې فرق وي په درمو کو کې کتل پکار دي پر هر موخه باندې به مریض بالکل ریلاکس وی مطلب هغه تست تکلیف نه نه را پدرد کی نه دغه پر سر نه درد نه دغه طبیعت خراب او ککم مریض د درد په حالت کې راسی یا ککم مریض د جنگ په حالت کې راسی ککم مریض مود خراب په دیا حالت کې کبلټ فشار وکتل سي نو پغه کې د بلټ فشار زیاتې دل یو قدرتي امر دی چې دا د بدن یو نارمل فزیولوژي ده چې په دته را ماحول کې ورزش سره د خوب د طبي حالت کې د غصه حالت کې بلټ فشار زیاتې دل د یوارزی څوم وخت دا پارې څوګان ټوده پارا به دای زیاتی به په خپل <سؤال> سمسي هغه حالت کې د بلډ پريشر تشخيص کول <سؤال> نه دی په کار ډېر موندنه ډاکټر مجیب الله صاحب تاسو خپل قیمتي وخت مور تر اخی ګرانوارو دونکو لکه څنګه چې تاسو د راکنه مجیب الله صاحب زوایر دواله چې د بلډ پریشر په باره کې اگہی حاصل ول دا تر ټولو اهم شی ده هر سړی پکار دی چې د دې خاموش قاتل په باره کې اگہی حاصله کی او دغه اگہی چې د بیلدی په خپلام فایده واخی او خپل تعلقداران چې دی واغ ټولو دا فایده ورورسې بلډ پریشر صرف او صرف یو بيماری نه ده بلکې بلډ پریشر دا سي بيماري ده چې هغه د بدن یو آ, عزوه د بدن یو اندام هم پر خپل ځای باندې نه پرېږدي کاته ودې ته علاقې او یو بیا اشکارات نقصان دي شی یو هغه لپاره انسانانو په نظر کې ډیر راځي بلډ پريشر ته خاموش قاتل ویل کسان چې ډاکټر صاحب وویل نو د دې خاموش قاتل په باره کې پکار دی چې موږ ډیر احتیاط وکړو او ډیر بيدار شو او پدیر محتاطه طریقہ باندې د دغدزام بچکو او بیا کچې یو سړی د بل فشار په ناروغي چې خدا نه خواسته مبتلای نو بیا په یم مستند ډاکټر باندې هغه مستقیل علاج وکړه ډېر مننه تاسو دریوولو ډېر شکريا